د افغانستان ته د اشرف غنی د راتګ په حکله مهم پرمختګ رامنځته شو. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په بی بی سي پښتو پلس چینل کې دته ښه راغلاست وایم. افغانستان ته د اشرف غنی د راتګ په حکله مهم پرمختګ رامنځته شو. ځینو سرچینو خبر ورکړی چې کیدای شي د محمد اشرف غنی احمدزی بیرته هیواد ته راستون شي. د اشرف غنی د بیرته راتګ مسله یو ځل بیا په داسې حال کې مطرح کیږي چې پرون د افغانستان د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی و هم ویل چې افغانستان ته د پخوانیو سیاسونو مشرانو راتګ غواړي او هغوی ته دا تضمین ورکوي چې هیڅ ډول زیان به ورته ور ونه رسیږي. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښه وخت.